السلام علیکم، زه فواد باچا. زمونږ ټاپک چې کوم دی هغه به د ګوګل ترانسلیټر باندې او دا یو ویډیو د ټریکس ان ټریپ یا ټیپس ان ټریکس. نو تاسو ته به زه اوس یوه طریقه کار ښیم چې یاره تاسو یو ډاکومنټ تاسو سره دی هغه په بل لینګویج کې دی یا په انګلیش کې دی او هغه تاسو په پښتو کې وایي چې په دې پښتو کې ما کنورټ کړی او ما ریډ کړی، ځکه چې اکثره خلکو ته تکلیف ډیری. نو د هغې د لاسه زموږ سره دلته ګوګل کروم ما یو ډاونلوډ کړی دی. د ګوګل کروم ډېر ضروري دی ځکه چې اخره کې چې کله پرنټ کوئ نو ګوګل کروم هغې ته ضرورت یې ښه، نو ګوګل کروم ولا ډاونلوډ کړئ. نو زه به اوس یو ډاکومنټس ډاونلوډ کوم. زه به لاړ شم نیسټ ته، هلته الرډي په دې کې شته، نو ما الرډي ډاونلوډ کړی و ټیسټ کومې. نو زه به اوس دا ډاکومنټس چې دی دا به ډاونلوډ کړم. زه به یوز کوم ګوګل ترانسلیټر، پوه شوې. نو هلته ما هم کړي دي، نور هم ما کړي، خو دا وختي ما ویډیو ریکارډ کړه او مایک چې و زما میوت و، نو ځکه نو زه به اوس لاړ شم ترانسلیټر ته. اوس که تاسو په ترانسلیټر کې دلته ولیکئ چې هیلو ورلډ، پوه شوې، نو هغه به تاسو ته ښه باقاعده راشي پښتو کې. دا لینګویج تاسو دیز نه چینج کولی شئ. که لینګویج دغلته نه و که نه، دیز نه ښه باقاعده چینج کولی شئ. کوم لینګویج ګورئ هلته به راشي. نو دا خو چې تاسو په دې کې څه لیکئ راځي به کې. اوس که اردو کې ولیکو نو اردو کې بیا تاسو ریډ کوئ هم، پوه شوې دلته، او یا په انګلیش کې دلته ولیکئ هغه ریډ کوئ. دا څه کار کوئ نو به تاسو دلته په آډیو لفظ کې به ته وایي. نو پښتو زموږ مین مقصد دی هیر، پوه شوې. نو زه به اوس دغه ډاکومنټ چې کوم ما ډاونلوډ کړو دا به زه دلته اوس اپلوډ کړم. هغه دغه یو دی، پوه شوې. نو دا به زه دا ما اپلوډ کوم. چې کله ما اپلوډ کو نو دا به زه اوس د پښتو ته به اوس دا کنورټ کېږي. نو دی به ټایم الي، نو ټایم به دا لږ الي، نو دله موږ ټایم ورکړو. دا ټول ډاکومنټس په دې کې تاسو هر نمونه ډاکومنټ چې دي هغه اپلوډ کولی شئ. او دا مه وایئ چې بس دا خو هر شی په انګلیش کې دی یا په اردو کې دی، یا زه نه په اردو پوهېږم نه په انګلیش پوهېږم، نو د هغې ته لازم ما سټډي ونه کړه. نه، هغه اسکیوز نشته ستاسو لپاره. پښتو هم د نن سبا، پوه شوې، او بس غوږ کېښودلي دي ورته او ریډ کول دي، نو هغه لیزینس هم مطلب دا دی چې د هغې ایکسکیوز نشتی. نو اوس زموږ سره دلته دا ډاکومنټس فل کنورټ شو پښتو ته. نو دا اوس زه پی ډي ایف ته کنورټ کوم چې لاړ شي. نو دا به د کروم کې که تاسو اوس بل براوزر استعمالوئ، که هغه اپرا ده، که فایرفاکس دی، که ایچ دی، که هر یو دی، هغې کې آی ډونټ نو که په رایټ کلیک تاسو ووایئ هغه تاسو دا اپشن درکوي. دلته به دې کروم کې ښه باقاعده دلته راشي ډیسټینیشن چې کوم دی هغه سیو پی ډي ایف دی. دلته هر یو کم یو اپشن هغه به د سیو ایز ا پی ډي ایف ته ورواړوئ. تاسو دلته بیا کتی هم شي چې کم یو مطلب دا دی چې پورټریټ غواړئ، لیاوټ کم یو ځنه غواړئ که نه. نو دا به زه اوس پی ډي ایف دی، نو دا به زه سیو کړم. دی به اوس سیو کېږي، لږ ټایم به الي. خیر دی خو ټایم الي. نو زه په دې منځ کې دې دغه ته لاړ شم سایبر پشتو ته. اوس سایبر پشتو ته ولې رالم؟ تاسو به اوس وایئ چې یاره دی ولې دی سایبر پشتو ته راغی. نو ځینې خلک وایي یاره ستا ویب سایټ په انګلیش کې دی. افکورس زما ویب سایټ په انګلیش کې دی. ما کوشش دا کړی چې اردو پکې هم ما ایډ کړي دی لږه لږه هر ځای کې، اورې ورچولي د اردو او پښتو. خو د دې ځکه په انګلیش کې دی چې یو خو ماته هم اساني، بل لیکلو کې اساني، ځکه چې کمپیوټر په انګلیش کې دی که نه زما. نو دلته ګوره تاسو ښه باقاعده راتلی شئ او دا سلیکټ لینګویج وهلی شئ او پښتو ته یې کنورټ کولی شئ، پوه شوې. اوس چې کله پښتو ته کنورټ شو هر څه تاسو دلته اینئ دا به ښه باقاعده پښتو کې. اوس ګوره اباوټ ته لاړ شئ، نو هم پښتو کې به یې دلته ښه تاسو به دا پښتو ته کنورټ شي اټومیټیکلی اینئ. نو ایکسکیوز نشته. هغه فایل چې دی هغه ډاونلوډ شو، دې فایل له به زه اوس ورکړم، نوم به له ورکړم هغسې فار ایگزامپل د دی اوس ما سیو کو هلته او دا ویني دلته مونږ کړی و. نو دغې فایل ته واپس راځم. خو خیر اینې دی ویب سایټ که تاسو په موبایل کې ګورئ نو ستاسو کېدای شي لاندې سکرول ډاون وکړئ، کېدای شي هلته تاسو ته بیا راشي او ښه باقاعده به دې کې تاسو چې اوس هم ګورئ دلته هغه به تاسو ته پښتو کې پوه شوئ. let me see that last one. او دې کې دا اف ای کیو هم ما راچولی دی، سوالات جوابات دي. دې کې به نور هم زه کوم تاسو هم کوېشن یې صحیح هغه ښه باقاعده دلته ما ته ټایپ یې کوي، انشاءالله د هغې جواب به زه درکړم. دا ټول په آډیو کې پوه شوې، کوېشن یې د هغې جوابونه. انیوی موږ هغه فایل چې و موږ ډاونلوډ کو او موږ ګوګل ټرانسلیټر موږ استعمال کو په هغې باندې. راځي چې اوس هغه فایل کولاو کو او فایل چې دی هغه په ډاونلوډ کې و او دې له ما فواد نوم ورکړی وینئ.
نو دی اوس کولاو شو او چې دی کولاو شو دی به ښه باقاعده په پی ډي اف کې او دی به پښتو کې وي. اوس د مزوم په دې باندې راوستې ښه کتی شي ښه باقاعده په دې باندې ریډ کولی شي چې بس دا نه ده چې هر شی په انګلیش کې زه پوهېږم نو اوس ښه په پښتو کې شو. اردو ته بیا هم کنورټ کولی شي یا فارسي ژبه وایي یا دري وایي هر نمونه ژبه تاسو وایي. زه امید کوم چې په هغې کې به یي لمی اوپن اټ په دې کې اوس ښه باقاعده ژبې ټولې ژبې په دې کې دی شته که تاسو هره ژبه وایي هغې ته ښه باقاعده کنورټ کېږي. صحیح ده نو ډاکومنټس د اپلوډ کوي او په هغې کې بیا کنورټ یې کوي. دا چې فارسي پکې شته یاره خامخا به پکې پرژن هغې ته وایي او که نه زه په اف باندې ګرځم فارسي پرژن یعنې دا ښه باقاعده فرژن ته هم تللی شي. هیلو ورډ پوه شوې نو دا ټول ښه تاسو ته دا فیچرز چې دي دا د ګوګل کروم د ګوګل ټرانسلیټر تاسو میلاویږي. ګوګل ټرانسلیټر چې دی دلته هم تاسو ته کېږي دلته ما شارټکټ ته ورسولی خو تاسو چې کله هم ګوګل کروم او دې ته راشئ که نه او بیا دلته واپس دې ته راشئ ټرانسلیټر نو ښه باقاعده یې کولی شئ او که نه نو بیا ډایرکټ زما خیال translate .google.com ته چې لاړ شئ یعنې نو هم دلته راځي. نو زه امید کوم چې تاسو دې نه څه پیدا والی دا ډېر ښکلی یو فیچرز دی او دا استعمالی زه په خپله ډېر زیات استعمالوم اکثر زه دې ته ډېر شی کافي وکړم اوس فار ایگزامپل دلته رالم که نه او NIC ډاکومنټس دی اورې نو زه اکثر هېڅ کار وکړم چې زه اکثر بیزي یم ما کار نو زه یو ټاپک زه ګورم نو زه اوس دا ټول اوس فار ایگزامپل دا ښه باقاعده دې نه کافي کړم او زه بیا راولم دلته دې ته ور واچوم او دلته بیا زه په دې باندې لیسن وم او چې لیسن و دی ښه باقاعده دی ریډ کوي او زه ما ته غوږ کېښودی نور کال زه بیا کوم. alrighty امید کوم تاسو انجویمنټ وکړم او زما ویب سایټ کې دغه ټرانسلیټر هم شته صحیح ده استعمالولی شئ هلته.